سلام ستوري مشي وقت مخير له شمشادنا د دوه بجو خبري ټولګي ته خراغلاس نن شنبه د لړم یاقرا 15 او د اکتوبر 28 نیټه د خپل کې په مخړې د مهم خبرونو سر ټکته د حق لوبور په بدل کې جوړیږي د کابل جلال آباد لوی لارې د دوهم لاین سړک جوړولو چارې پیل شوې با ثبات افغانستان یا موخه د اسلامي امارت مخالفینو ته په برېټانیا کې د فعالیت اجازه نشته زراعتي محصولات پکې شامل دي په تیرو نهه میاشتو کې بهرنیو هیوادونو ته د میلیونونو ډالرو په ارزښت صادرات شوي او اسرائیل او د ایران په بېلابېلو پوځي اهدافو توغندیز بریدونه کړي خراغلاس بشپړ خبرونو ته د کابل جلال آباد لوی لارې د دوهم لاین سړک د جوړولو چارې پرانستل شوې اسلامي امارت مشرتابه د حکم پر اساس د کابل جلال آباد لوی لارې د دوهم لاین سړک پر دې لوی لار د تلونکو وسایطو د حق العبور په بدل کې جوړیږي د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د دې چارو د پرانستې په مراسمو کې ویلي چې د کابل جلال آباد لوی لارې د دوهم لاین سړک په جوړېدلو سره به د دې لارې پر لومړي لاین سړک ګڼه ګوڼه راکمه او د ټرافیکي پیښو کچه به راټیټه شي ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال زیاته کړې چې د داخلي ترانسپورټ معیاري رغول او پیاوړتیا د سیمه ییز اتصال لپاره لومړنی شرط دی یادونې وړ ده چې د کابل جلال آباد دوهم لاین سړک چې شاوخوا 150 کیلومتره اوږدوالی لري د کابل بګرامۍ ولسوالۍ څخه پیل د کابل ولایت خاک جبار د ننګرهار د حصارک خوږیاڼو او سخرود ولسوالیو څخه له تیرېدلو وروسته د ننګرهار د حلقوي سړک سره نښلول کیږي د برېټانیا حکومت په دغه هیواد کې د اسلامي امارت مخالفینو ته د فعالیت اجازه نه ورکوي افغانستان لپاره د برېټانیا سفارت چارزافیر رابرټ ډیکسن د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي چې حکومت یې په دغه هیواد کې د اسلامي امارت د مخالفینو ته د فعالیت اجازه نه ورکوي رابرټ ډیکسن څرګنده کړې چې انګلستان باثبات افغانستان غواړي او د بشري مرستو او اقلیمي بدلون په برخه کې خپلو همکاریو ته دوام ورکوي نوموړي زیاته کړې چې د دوهې په درېیمه ناسته کې د اسلامي امارت ګډون ارزښتمن او د ټاکل شوو موضوعاتو په هکله یې د افغان پلاوي د پوره چمتووالي ستاینه کړې ده روان کال په لومړیو نهه میاشتو کې بهرنیو هیوادونو ته د میلیونونو ډالرو په ارزښت کرنیز محصولات صادر شوي دي اقتصادي معاونیت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې روان 2023 کال لومړیو نهه میاشتو کې 230 میلیونه ډالرو په ارزښت زراعتي محصولات بهرنیو هیوادونو ته صادر شوي دي په صادر شوو توکو کې پنبه ممیز انجا انځر پیاز زعفران او بادنجان رومی زردالو بادام زیره می پسته انګور تنباکو طبیعي بوټي مڼې بادرنګ او کچالو شامل دي اقتصادي کمیسیون په پاڼه کې زیاته شوې ده چې یاد شمیر توکي ایران پاکستان هندوستان جرمني ترکیه چین روسیا متحده عرب امارات هالند قزاقستان او ازبکستان هیواد ته صادر شوي دي ایران افغان پانګوال په سترو پروژو کې پانګونې ته جذبوي د افغانستان په چارو کې د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي او سفیر حسن کاظمي قومي ویلي چې تهران هڅه کوي چې د افغانستان له خصوصي سکتور متشبثین او پانګوال د ایران په سترو پروژو کې پانګونې ته جذب کړي کاظمي قومي د مرکزي اسیا او افغانستان د صادراتو د لومړي نړیوال نندارتون په څنډه کې زیاده کړې ده چې تهران او کابل کولی شي د چابهار بندر په پراختیا سره د شمال جنوب او ختیځ لویدیځ ترانزیتي دهلیز جوړ کړي دا په داسې حال کې ده چې له وړاندې هم ایراني رسنیو د دې هیواد په خصوصي سکتور کې د لسګونو افغانانو د پانګونې خبر ورکړی و سعودي عربستان پر ایران د اسرائیلو برید غندلی دی د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ایران پر پوځي مرکزونو د اسرائیلو برید له نړیوالو قوانینو سرغړونه ګڼلې او دغه عمل یې غندلی دی په دې خبرپاڼه کې له ټولو خواوو غوښتل شوي چې له زغم څخه کار واخلي او د کړکېچ له پراخېدلو مخه دې ونیسي سعودي عربستان له نړیوالې ټولنې اړونده هیوادونو هم غوښتي چې خپل مسؤلیتونه ادا کړي او په سیمه کې د کړکېچ د کمولو او شخړو د پای ته رسولو لپاره کار وکړي
ایتالیا افغانستان لپاره نوې سفیره ګمارلې. د دې هېواد د بهرنیو چارو وزارت وایي چې صبرینا اوګلونی افغانستان لپاره د دغه هېواد نوې سفیره ګمارلې او نوموړې به په لنډمهالې توګه له دوحې فعالیت کوي. بل لور ته افغانستان لپاره د ایټالیا سفیر ویلي دغه مسؤلیت مني او خپله دنده یې په بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته لومړیتوب ورکوي. افغانستان لپاره نوې ټاکل شوې سفیره په 1988 زیږدیز کال په روم کې زیږیدلې او د سیاسي علومو په نړیوالو چارو کې د تخصص تر کچې زده کړې لري. امنیتي ځواکونو په هرات کې 10 تنه د نشه یي توکو د خرڅلاو په تور نیولې دي. کورنیو چارو وزارت وایي چې نشه یي توکو سره د مبارزې منصوبینو په هرات کې د بېلابېلو عملیاتو پر مهال 10 تنه د نشه یي توکو د خرڅلاو، لیږد او استعمال په تړاو نیولې دي. د معلوماتو له مخې د نیول شوو کسانو 3 کیلوګرامه تریاک، 6 لیټره الکولي مشروبات او مختلف ډول نشه یي توکي ترلاسه کړي دي. ورته مهال امنیتي ځواکونو په بلخ کې 2 تنه له 6 لیټره الکولي مشروباتو سره هم نیولي دي. دا کاپسا د بغداري د اوبو ذخیروي چارې پیلېږي. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور چین ته د سفر په ترڅ کې د پاور چاینا شرکت له رئیس سره کتلي او له هغې غوښتي چې کاپسا د بغداري د اوبو ذخیروي او د برېښنا د تولید بند کې پانګونې عملي چارې ژر پیل کړي. بلخوا د یاد شرکت رئیس ډاډ ورکړی چې دا یاد پروژې د عملي چارو د پیل لپاره به ډېر ژر لازم اقدامات وکړي. د ویلو ده چې د پاور چاینا شرکت مسؤلینو له لورې کاپسا پر باغداري بند د پانګونې لیوالتیا وروسته یاد شرکت ته د اوبو او انرژۍ وزارت لخوا د سروې اجازه هم ورکړل شوې ده. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې لبنان کې د اسرایلي ځواکونو برید له امله د 3 خبریالانو وژل کېدل جنایت بللی دی. دغه کمیټې تېره ورځ لبنان کې د اسرایلي ځواکونو برید له امله د 3 خبریالانو وژل کېدل او 3 نورو ټپي کېدل جنګي جنایت بللی دی او ویلي دي چې د برید عاملین باید محاکمه شي. اسرایلو تېره ورځ جمعه د لبنان په سویل خاصیب ښار کې یو کور په نښه کړی چې د بېلابېلو رسنیو د 13 خبریالانو د اوسېدلو ځای و او له امله یې 3 خبریالان وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. د لبنان د روغتیا وزارت همداراز ویلي چې په چاودنه کې 3 تنه نور ټپیان شوي دي. فاریاب کې د یو ښوونځي د ودانۍ جوړولو چارې پیل شوې. پوهنې وزارت وایي چې په فاریاب کې د څه باندې 15 میلیونه افغانۍ په لګښت د یو ښوونځي د ودانۍ جوړېدلو چارې پیل شوې. ټاکل شوې ده چې دغه ښوونځي د ودانۍ جوړولو چارې په راتلونکو شپږو میاشتو کې د یو مرستندوی ادارې په مالي ملاتړ ترسره شي. پوهنې وزارت وایي چې د سیمې اوسېدونکو د دغه ښوونځي جوړېدل د پوهنیزو ستونزو په حل کې ګټورې بللي. لغمان کې 13 قلمه 300 کلن لرغوني آثار ترلاسه شول. د دې ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست په علیشنګ ولسوالۍ کې 13 قلمه تاریخي آثار ترلاسه کړي دي چې شاوخوا 300 کاله تاریخي لرغونتوب لري. د لغمان د اطلاعاتو او کلتور رئیس عبدالنور رسولي ویلي دي چې موندلي لرغوني آثار یې د دې ولایت موزیم ته انتقال کړي دي. د معلوماتو له مخې د اطلاعاتو او کلتور ریاست تاریخي ابداتو د ساتنې مدیریت وایي چې دغه تاریخي او کلتوري آثارو کې د کټ، صندوق، نیزه او همدارنګه میز، څراغ، پایا او د اوبو منګي، څمڅۍ او نور وسایل پکې شامل دي. افغان ابدالیانو لوبډلې هند ته په ماتې ورکولو د آسیا جام پایلوبې ته لار وموندله. د آسیا ایمرجنګ جام په دویمې نیمه پایلوبه کې د افغانستان الف لوبډلې د هندوستان الف لوبډلې ته د 6 منډو په توپیر ماتې ورکړه او پایلوبې ته ورسېدله. د دې لوبې ټاس افغان لوبډلې وګټه او په لومړۍ توپ وهنې سره یې په ټاکلو 6 اورونو کې 4 لوبغاړو په سوځېدو په 6 اورونو کې 226 منډې وکړلې. د هند الف لوبډلې د دې هدف په ترلاسه کولو کې پاتې راغله او یوازې 126 اتیا منډې وکړې او سیالي یې افغان ابدالیانو لوبډلې ته وبایلله. په دې سیالۍ کې صدیق اتل 3 اتیا، زبیر اکبر 4.6 او کریم جنت بیا 120 منډې کړې وې. لوګر کې د یوې ټرافیکي پېښې له امله 6 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د دې ولایت د امنیه قمندانۍ ویاند ویلي چې یاده پېښه د محمد اغې ولسوالۍ په پل کندهاري سیمه کې رامنځته شوې ده. د امنیه قمندانۍ ویاند ویلي چې پېښه کې 15 کسان ټپیان شوي دي او لاسي کراچیوان خپل ژوند بایللی دی. یاده پېښې ټپیان نږدې روغتیا مرکز ته لېږدول شوي دي.
له افغانستانه د 250 میلیونه ډالر په ارزښت وچه میوه صادره شوې ده. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د روان زیږدیز کال په لومړیو نهه میاشتو کې افغانستان څخه باندې 250 میلیونه ډالر په ارزښت شپږ نوي زره ټنه وچه میوه بهرنیو هیوادونو ته صادره شوې ده. یاد وزارت زیاتوي چې د وچه میوې یاد صادرات هند، پاکستان، متحده عربي اماراتو، روسیې، چین، برټانیا، جرمني، کاناډا او ازبکستان ته شوې دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د معلوماتو له مخې ډیره وچه میوه هند، پاکستان، متحده عربي اماراتو، روسیې، چین، برټانیا، جرمني، کاناډا او ازبکستان ته صادرېږي. چین کې افغان سفیر له امریکایي څېړونکي بارنټ روبین سره لیدلې دي. بیجینګ کې د افغانستان لوی سفارت وایي چې د لیدنه کې د اسلامي امارات او چین ترمنځ د اړیکو پر تنوع، لګاونډیو سیمې او د نړۍ له هیوادونو سره د اسلامي امارات د مثبت تعامل په تړاو خبرې شوې دي. یاد سفارت زیاتوي چې د لیدنه کې افغانستان کې د اسلامي امارات له بشپړ حاکمیت وروسته د ډاډمن امن او ثبات ټینګښت، سیاسي او اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د مثبت تحرک او غوره فرصتونو د رامنځته کیدلو په تړاو د نظرونو تبادله شوې ده. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د ام سی سي چینایي شرکت له مسؤلینو سره کتلې دي. دغه وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په دې لیدنه کې اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر چین ته د خپل سفر په تړاو او ورته نورو اړینو موضوعاتو په هکله خبرې کړې دي. په خبرپاڼه کې زیاته شوې ده چې یاد شرکت مسؤلینو د مس عینک پروژه کې د اوبو او برېښنا ستونزه له سرپرست وزیر سره شریکه کړې ده چې نوموړي یې د حل ډاډ ورکړی دی. د معلوماتو له مخې سرپرست وزیر مس عینک پروژه د افغانستان لپاره حیاتي اده کړې او د چارو په ژر ترسره کېدلو یې ټینګار کړی دی. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. اسرائیل د ایران پر بیرابیلو پوځي اهدافو توغندیز بریدونه کړي. د دې هیواد پوځ ویلي پر اسرائیلو د ایران د اکتوبر لومړۍ نیټې د توغندیز بریدونو ځوابي بریدونو کې د یاد هیواد په لویدیځ کې ګڼ پوځي اهداف په نښه کړي. د ایران په پلازمېنه تهران کې د څو چاودنو غږ اورېدل شوی چې ورسره دغه هیواد خپل هوایي دفاعي سیسټم فعال کړی. خو د ایران دولتي رسنیو په ټول ایران کې وضعیت عادي ښودلی او د اسرائیلو له لورې د ایران تر شلو زیاتو د پوځي اهدافو په نښه کول یې او واضح او غیر واقعي بللي. بل پلو امریکا په دې بریدونو کې خپله ښکېلتیا رد کړې او زیاته کړې چې اسرائیلو په دې بریدونو کې د ایران اټومي او انرژیک بنسټونه نه دي په نښه کړي. تر اوسه د بریدونو د کرام ارزوبلې ویجاړۍ په تړاو جزیات نه دي خپره شوي او نه هم ایراني چارواکو تر دې دمه په دې تړاو څه ویلي. د دې تر څنګ اسرائیلي ځواکونو د غزې پر شمالي برخې بریدونو کې 12 فلسطینیان شهیدان کړي. د ډرون دغه بریدونه د عامو خلکو پر هغې ډلې ترسره شوي چې بشري مرستو ته راغونډ شوي وو. د ملګرو ملتونو بشري حقونو سازمان د اسرائیلي پوځ دغه بریدونه بشر ضد جرم او د ملکي کسانو لاسي په نښه کول یاد کړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیلي پوځ د پرله پسې بریدونو له کبله په غزه کې د شهیدانو شمیر نږدې 43,000 کسانو ته رسېدلی. او د پای خبر هم ده چې د اوکراین ولسمشر له روسیې سره په روانه جګړه کې د شمالي کوریا د پوځ له مرستې اندېښنه ښودلې. ولادیمیر زلنسکي خبرداری ورکړې چې روسیه غواړي د روانې اونۍ تر پایه کوریایي سرتیری د جګړې میدان ته واستوي. نوموړي د روسیې دغه اقدام د جګړې د پراخولو په معنا بللی. بل پلو د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین له اوکراین سره په جګړه کې د شمالي کوریا د پوځ کارول د ځان حق ګڼلی. نوموړي تېره ورځ د دې خبر د تایید تر څنګ ویلي نړۍ د دې حق نه لري چې په دې برخه کې خپل نظر څرګند کړي. پوتین ویلي دا د دوی مسلم حق دی چې چیرته، څنګه او څه ډول د خپل متحد له پوځ څخه کار واخلي. خبرنامه همدومره ولو ملتیا مننه پاتې ورځ منه.